بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نو منګه د اسماء عاملو بحث کوو. په اسماء عاملو کې منګه مصدر ویلو او په تیر سبق کې منګه د اسم فاعل او د اسم مفعول په اړه کې خبرې کړې وې. د اسم فاعل په اړه کې موږ لاول د اسم فاعل تعریف ویلو چې دا هغه ذات ته ویل کېږي هر هغه اسم چې دلالت کوي په داسې ذات باندې چې معنی مصدر په هغه پورې قائمه په طریقه د حدوث باندې او د دې اوزان د ثلاثي مجرد نه فاعلون په وزن راځي او د غیر ثلاثي مجرد نه دغه باب د فعل مضارع معلوم په وزن باندې سره د تبدیلی نه. او بیا موږ ویلو چې دا د خپل فعل بشان د عمل کوي کفعل لازمون صرف فاعل طرفه او کفعل متعدی نو بیا فاعل طرف او مفعول به تناسب ور کوي. د اسم فاعل د عمل د لپاره شرط دار کې اسم فاعل لکه رو نو بیا په معنا د حال استقبال باندې وي او دیم دا چې بشپغو سيزونو کو به اساس باندې اعتماد کړای. شپږ سيزونه مبتدا موصوف موصول ذل حال او حرف نفي او حرف استفهام دي او که معرفه بالف لام موصوله نو بیا لای لپاره شرط نشته. اسم مفعول کې موږ دا خبرې کړې چې اسم مفعول تعریف موږ ویلو چې دا راغی څم دوه چې دلالت کوي په ذات باندې چې معنی مصدری په هغه باندې واقع شي او د دې اوزان د ثلاثي مجرد نه مفعول په وزن راځي او د غیر ثلاثي مجرد نه فعل مضارع مجهول په وزن باندې سره د تبدیلی نه. تبدیلی دا چې د علامت مضارع په ځای باندې مضموم مضموم لګاو ما قبل قله په فتح ورکو او تنوین تمکن مجاری کو او د دې عمل لپاره هم دغه شرایط دي چې په معنا د حال او استقبال باندې بوي او د بشپغو سيزونو کې به اساس باندې اعتماد کړی. نن سبق کې په دې اسماء عاملو کې منګه صفت مشبہ وایو. صفت مشبہ او اسم فاعل دا یو شی دی. د صفت مشبہ چې کوم تعریف د اسم فاعل شو هغه د صفت مشبہ تعریف دی. لګال موږ ویلو چې اسم مشتق من فعل ليدل على معنى ان يدل على من قام به الفعل بمعنى حدوث دله بس بمعنى ثبوت وایو چې صفت مشبہ دا هغه اسم ته ویل کېږي چې دلالت کوي د فعل لازمي نه مشتق شوی د فعل لازمي نه صفت مشبہ دا فعل لازمي نه مشتق شوی اسم فاعل د عام فعل نه مشتق کېږي او دویم نمبر دا دی چې دلالت کوي د پاره د دې چې دلالت وکړي په داسې ذات باندې چې معنی مصدری په پورې قائمه په طریقه د ثبوت باندې ورون ما دا استویل یو حدوث ته یو ثبوت ده. نو حدود معنی عارضی چې د اول نه وسیز نه وي د لږ وخت لپاره او بیا ختم شي د حدوث وي. لکه پرون موږ ویلو چې ضاربون د بازاربون اله ویلېږي چې کله دا وحل کوي چې وحل ور نه کوي نو د بیا ضاربون نه ویلېږي. ناصرون د ناصرون هغه ویلېږي چې کله دې مدد کوي او چې کله مدد نه کوي نو بیا په دې ته ناصرون نه ویلېږي. خو صفت مشبہ دا به دلالت کوي په معنا ثبوتی باندې. ثبوتی معنی چې یو پیرا پکوله کې دا کنه بیا به جدا کیږي نه. لکه یو سړي ته حسن دا خیسته ده نو کده ولړ له جون خیسته او کملاس ته جون خیسته او کناس ته جون خیسته ده. یا صعب المعنی سخت نو کده هر څنګه ده خوده سخت ده. یا ظریف معنی عقل مند نو عقل مند یو سړی عقل مند کو ولړ له کناس ته کملاس ته په هر حال کې ده ودا دا ظریف ویلې ولګي. نو په اسم فاعل کې او په صفت مشبہ کې تاسو فرق زده کو. په اسم فاعل کې معنا مصدری په پورې قائم وي او په صفت مشبہ کې معنا مصدری په پورې قائم وي. او په اسم فاعل کې معنا مصدری په پورې قائم په طریقه د حدوث باندې او په دې کې معنا مصدری په پورې قائم په طریقه د ثبوت باندې. پوه شئ څنګه چې موږ پای کې خبرې کړې دا څنګه په دې کې خبرې کوو چې ال د دویم نمبر مې موږ ویل د اسم فاعل لپاره اوزان نو د صفت مشبہ لپاره اوزان چې دي کنه نو دا سماعي دي. دا سماعي دي یعنی د عربونو د قشان دی اوریدل شي وي څنګه چې د عربونو راځي کله کله خدا فاعل په وزن باندې راځي ولکه ضروري نه نور د هغه صفت مشبہ خپل اوزان فاعول او فعيل او فاعل دا مختلف اوزان دي د عربونو چې څنګه اوریدل شي د قشان دي لکه دغه چې دي کنه اسم فاعل اوزان دا سماعي نو قیاسي
لکه موږ د ثلاثي مجرد نه د فاعلون په وزن باندې راځي او د غیر ثلاثي مجرد نه د فعل مضارع معلوم په وزن باندې راځي خدای لګي دا نشته بلکې د عربونو دي څوري دل شي دریم نمبر صفت مشبہ عمل کوي کنه کوي او عمل کوي څه عمل کوي فاعل رفع او خپل فاعل رفع ور کوي او مفعول ولدي نه ځکه چې دا صفت مشبہ راځي د فعل لازمي نه پوه شو مې معنی خو د دې د عمل لپاره هغه شرایط نشته کم چې د دې لپاره لکه دا شرط الته یو شرط موږ دا لګولو چې په معنا د حال او استقبال باندې وي کنه نو دلته د صفت مشبہ د عمل لپاره دا شرط نشته ولی ځکه چې دا صفت مشبہ خو دې چې پای کې ثبوتی معنی او ثبوت هغه ماضی او حال او استقبال دا په درې وړ یو شان دي پوه شو دې باندې او بل دا چې په دې شپږو سيزونو کې په 15 سيزونو باندې اعتماد کړای په شپږو سيزونو کې په 15 سيزونو باندې اعتماد کړای دا الف لام په کې نه لکه الګ چې موږ ویلو کنه په موصول باندې اعتماد کړای نو صفت مشبہ چې عمل کوي نو دی په الف لام باندې مخ کې نه راغله ځکه په صفت مشبہ په دې باندې چې کوم الف لام راشي نو الف لام اسمی نه بلکې الف لام حرفي دي الذي دا سوي کنه الضارب اسم فاعل الف لام په دوه قسمه ده اول کتاب چې الکلمه لفظون کې الف لام په دوه قسمه ده حرفي او اسمی ویلو کنه ها اسمی چې په معنا د الف لام په معنا د الذي باندې نو دلته دا الف لام اسمی نه بلکې دا الف لام حرفي یغه په دې خبره باندې پوه شوي خادم وس د دې چې نه کنه د دې مسائل په اتلس قسمه باندې دي د صفت مشبہ مسائل دې ته ځکه وایي کنه چې د صفت مشبہ 18 صورتونه جوړیږي نو په 18 صورتونو کې سلور صورتونه د دې قبیل دي نه پکې احسن دي او شپږ پکې احسن دي او دا شان دي بری کې سبق ممتنع دو پکې ممتنع دي او یو پکې مختلفون فيه دي نو دې دا مسائل لدی و جنو چیرې د دې صفت مشبہ کم صورت احسن ده او کم حسن ده او کم قبیح ده او کم ممتنع ده پوه شئ تاسو دغه د پوری عبارت وایو بیا زو مخه زړه بنوای ان شاء الله فصل الصفه المشبهه صفت مشبہ څه ته وایي اسم مشتق من فعل لازم دا اسم ته ویلېږي چې راوتلی د سنه فعل لازمینه و د سره لپاره ليدل على من قام به الفعل بمعنى الثبوت د لپاره د دې چې دلالت وکړي په هر هغه چا باندې چې دا فعل په پوره قائم وي په طریقه د ثبوت نو دا بمعنى ثبوت چې وي نو په دې سره ته اسم فاعل وته او من قام بالفعل په دې سره ته د اسماء زمان او مکان او والدات وته او من فعل لازم چې وي په دې سره ته مفعول وته وصيغتها او اوزان ده هغه على خلاف صيغه اسم الفاعل والمفعول ده اسم فاعل او اسم مفعول له اوزاننا علاوه دي انما تعرف بالسماع ده بنجدلګي بس ما سره لغه حسن ما ډېر خسته صعب معنا سخت مشکل او ظریف معنا عقلمند وهي تعمل عمل فعلها مطلقا او دا د خپل فعل عمل کوي مطلقا قید لګولو فائدہ دا ده چې لکه کبه معنا د حال وي او کبه استقبال او کبه معنا د ماضي وي دا بشرط الاعتماد المذکور په شرط دی باندې چې په شپږو سيزونو کې وي په 15 سيزونو باندې اعتماد کړی یعنی په اسم موصول باندې اعتماد نه کړی دا خبره وایي ساتي ځکه چې په دې صفت مشبہ باندې کم الف لام راشي نو هغه په معنا د الذي اسم موصول نه پوه ومسائلها 18 او د دې مسائل په اتلس قسمه باندې دي دې مسائل په څو قسمه باندې دي ما ته فکر ده دوه خبرې دي صفت مشبہ معرف باللام صفت مشبہ غیر معرف باللام صفت مشبہ معرف باللام نه پیژنم چې صفت مشبہ په دې باندې سره غلي او صفت مشبہ چې په دې باندې الف لام نه راغله اول به موږ دوه قسمونه جوړو صفت مشبہ معرف باللام صفت مشبہ غیر معرف باللام
بیا به د دوانو په درې قسمونه چې صفت مشبه معمول چې یا به معرب باللام وي یا به مضافي یا به نه مضافي او نه به معرب باللام وي پوه شو دې معنی د صفت مشبه اول څو قسمونه دي وا یو قسم سره معرب باللام ویم غیر معرب باللام صحیح شولا بیا چې معرب باللام وي نو بیا معمول د دې چې معمول د دې په درې صورتونو باندې راځي یا به معمول معرب باللام وي یا به مضافي او یا به نه معرب باللام وي یا مضافي درې صورتونه شول کنه او د درې صورتونه چې صفت مشبه غیر معرب باللام وي د درې صورتونه دغه شول کنه نو سو شولو شپږ شول سو شولو شپږو او هر یو بیا مرفوع یا به منصوب یا به مجرور وي نو دا هر یو سره چې درې لګي نو 3 چکه 18 راځي نو هغه پوه شو به معنی پوه شو به معنی ښه اوس دغه څه ته وګورئ بیا وضوخه ومسائلها 18 او مسائل لري په څو قسمه باندې دي لأن الصفة إما باللام أو مجردة عنها چې صفت مشببه یا معرب باللام او یا به معرب باللام نه خالی وي ومعمول كل واحد منهما او معمول د هر یو دریبا یا به مضافي یا به معرب باللام یا به الذين مجرد وي فهذه مجرد معنی خالی به وي د دوانونه فهذه 6 لا سوشولو ومعمول كل منها او هر یو معمول لرينا اما مرفوع او منصوب او مجرور یا به مرفوع یا به منصوب یا به مجرور فذلك 18 نو لا سوشولو اتلس وتفصيلها اله په شوي به معنی ها ګوره اوس ماته ګوره دې څه لګا نه مارونو چې دا معرب صفت مشبه نه صفت مشبه دلیل اول څو قسمونه دي دوا یا با معرب باللام وی او یا با معرب باللام نه یا با معرب باللام وی او یا با معرب باللام نه خالی کا معرب باللام وو نو بیا با د دې څو صورتونه درې صورتونه نمبر 1 دا ده چې دا معمول به مضاف وي معمول به سوي مضاف نمبر 2 دا معرب باللام ولیکئ معمول به معرب باللام وي معمول به مضاف وي او نمبر 3 چې معمول به معرب باللام هم نوي او مضاف به هم نوي پښوا او دا شاید معرب چې صفت مشبه معرب باللام نوي ندیم درې قسمونه دي چې معمول به معرب باللام وي او یا با معمول به مضاف وي او یا با مجرد وي مجرد معنا چې لما دا ور شپږ صورتونه شولې صفت مشبه بیا معرب باللام یا بلوي ځان غره پټکه ټکه باندې وګوي کنه غره بیا چې اوس پاکره کوره سما او بیا به تاسو چې کوم خو پونه شو نو د سر دا وګوي چې پاکره ځای پونه شو نو ما ته وای صفت مشبه دا خالی نه د دوه قانونا یا به صفت مشبه معرب باللام یا معرب باللام نوي معرب باللام لګته الوجه دا معرب باللام دی پوښوي او وجه دا معرب بالله دا الحسن معرب باللام الحسن او غیر معرب باللام حسن هي معرب باللام پوښوي نو د دې دا نه مضاف دا معمول دا بیا معرب باللام یا معرب باللام یا مضاف یا نه معمول به معرب باللام یا مضاف پوښوي او کچرته دا حسنون نو دې سره به دا معمول به معرب باللام یا به معمول به مضاف یا به مجرور صحیح شو نه شپږ صورتونه شول کنه اوس دا هر کې کنه دا بلګه مرفوع منصوب مجرور مرفوع منصوب مجرور دا هر یو سره چې درې لګي نو څو بشي دا 18 بشي هله په پوښتنه باندې معنی ها نو موږ باندې صورتونه چې نه دا پسند جوړو نو بالکل اسانه طریقه ده د دې ته ورته څه پوښوي د دې ته پوره کم کسان پوښول وای ماته یو څه دي خلاصو وای خلاصه چې لکه څنګه چل وي مواد صفت مشببه څنګه راځي
وای کنه یو کس وای شبه دا به خالي نه د دوه حال نه، یا به معرف باللام وي یا به نه وي. معرف باللام و بیا به خالي نه د دوه حال نه، یا به معمول د دې معرف باللام وي، یا به معمول د دې مضاف وي، یا به معمول نه د دې معرف باللام وي او نه به مضاف وي. او که چېرته صفت مشبه معرف باللام نو نو بیا به خالي نه د درې حال نه، یا به معمول معرف باللام وي، یا به معمول مضاف وي، یا به معمول نه معرف باللام وي نه به مضاف. دا لاول مضاف ولیکو ها معمول به مضاف وي یا به معرف باللام وي او یا به نه معرف باللام وي او نه بسوي یاله په شو دې باندې ها درې دې پر پوه شو کنه څنګه چې دا نه قشن نانور ده هغه لري ور سره نشته ده اکثر کسان وایي وای دا وایي صفت مشبه سبق دې ګران دي نو ګران به نشته ده دې دې پر تاسو دا ګرانو اوس ګوره په خپل باندې تاسو مثالونه جوړوي جاءني زيد دا ټکه خو بیا دي کنه جاءني زيد نو چې معرب باللام د الحسن وسره لګاو الحسن صحیح ده جاءني زيد الحسن نو معمول مضاف ده وجهه یو صورت د مرفوع جاءني زيد الحسن وجهه او جاءني زيد الحسن وجهه الګه درې صورتونه پکې راغلل کنه پوه شئ دغه شان په خپل وای جاءني زيد خجوله قصور له جاءني زيد خجول او الحسن معرب باللام ده بس معرب باللام معمول معرب باللام كوا الوجه او الوجه او الوجه جاءني زيد وصل ولا جاءني زيد الحسن نشوي بوا ها وسه چې معرب باللام وي جاءني زيد الحسن معرب باللام خو دې کنه خو هغه چې دې کنه معمول نه معرب باللام ته نه مضاف ده جاءني زيد الحسن وجهه جاءني زيد الحسن وجهه او جاءني زيد الحسن هغه څو صورتونه شول نه شو دې سينه هغه نور دی په خپل باندې وایي معمول مضاف او جاءني زيد حسن ليه مضاف اقل غوا وجهه او جاءني زيد حسن وجهه او جاءني زيد حسن وجهه تكفلا ها وسه دا صفت مشبه معرب باللام نه ده نو دې صورتونه جاءني زيد حسن صحیح ولا او معمول به معرب باللام وي نو الوجه جاءني زيد حسن الوجه او جاءني زيد حسن الوجه صحیح ولا او بل چې صفت مشبه معرب باللام نه وي جاءني زيد حسن کو وجه خپل ځای ولي کما لغا وجهه جاءني زيد حسن وجهها او جاءني زيد حسن وجهه هغه کو شو به معنی و دا شمار به دا مسوره دي 18 برابر سو برابر دي 18 برابر خوشوي صفات مشبه سو غره بیا صفات مشبه یا معرب باللام وی یا معرب باللام نوی صفات مشبه معرب باللام وی دا پر مثال الحسن صفات مشبه معرب باللام نوی دا پر مثال سره حسن دا صفات مشبه معرب باللام وو نو معمول به خالینی د دریو حالونه یا به معمول مضاف یا به معمول معرب باللام یا به معمول نه معرب باللام یا به مضاف واښوي نو کا او د هر بیا درې صورتونه دي او کچرتا صفت مشبه معرب باللام نو معمول به یا مضاف یا به معمول معرب باللام وي یا به معمول نه مضاف او نه به نو د هر درې صورتونه دي نو د درې صورتونه مطلب یعنی یو صورت د مرفوع یو د منصوب او یو د مجرور په دې خبره باندې پوه شئ تاسو ها دې پر پوه شئ دا 18 صورتونه شول
اوس دوه کار موږ کړو، یو کار به اوس پاتې دی. یو کار دا دی چې په دې کې کم صورتونه احسن دي، کم پکې حسن دي، کم پکې قبیح دي، کم پکې ممتنع دي، او کم پکې مختلف فيه دي. پنځه دغه دي، پنځه خبرې دي په دې 18 کې ممتنع، قبیح او حسن، احسن او مختلف فيه. دا به کوم صورتونه. نو بری کې دو صورت، یو صورت چې څنګه دا په ممتنع ده، یو پکې سره ممتنع ده، هغه دا ده دا به ممتنع ده. دا لکه دا سور مرکر کار کوي کنه ده تراول دا سور مرکر. دا جاءني زيد الحسن وجهه، دا پکې سره دا ممتنع ده. وجاءني زيد الحسن وجهه، دا پکې ممتنع ده. او دا پتا څنګه وي چې دا په کبي ولې لگا. نو ګوره دې سي دې خو ګوره وس چې کله صفت مشبه معرف باللام وي، کله صفت مشبه معرف باللام وي او معمول مضاف وي خپل معمول طرف ته او هغه مجرور وي، سوي مجرور وي، نو په دې صورت کې با دا صورت ممتنع ده. دا صورت سره ممتنع ده. دا صورت ممتنع ولې ده؟ د دې باندې موجود صحیح ده. ها اوس په دې کې څلور صورتونه دي کنه، دا پکې قبیح، څلور صورتونه پکې سری قبیح. یو پکې دا قبیح ده، جاءني زيد الحسن الوجه، دا پکې قبیح صحیح ده. جاءني زيد الحسن الوجه، یو دا قبیح ده. او یو پرې معمول چې دا جاءني زيد الحسن وجهن، جاءني زيد الحسن وجهن، دا قبیح ده. خوشوي دا قبیح ده. او جاءني زيد الحسن وجهين، دا ممتنع ده. اوس په وجه وایو چې ولې بګی دی ها، دا ممتنع ده. او قبیح بګی یو بل چې معرف باللام جاءني زيد الحسن الوجه، یو دا ممتنع ده. ممتنع نه قبیح. ایو په دې کې په دې اخره کې ثم جاءني زيد حسن وجه، دا تلين دا هم سره قبیح. الګه پوښوي دوه بګه ممتنع دي، څلور بګه قبیح دي. دوه بګه ممتنع دي او څلور بګه سری قبیح دي. یو تلين هغه مختلف فيه دي چې څنګه صفت بګه مضاف خپل معمول طرف ته، دا نه دا جاءني زيد حسن وجهه، دا مختلف فيه، مختلف فيه. پوښوي نو دې رسول اړلو دوه دې ممتنع لاړل، څلور دې قبیح لاړل، شپږو او یو دې مختلف فيه لاړل. هو نه چې دا پکې احسن دي، نه پکې سری رسول شولو، نه هو 15 او درې پکې سوله او دوه پکې دې دا پکې سری حسن دي. هغه پوښوي حسن پکې دوه دي، یو پکې جاءني زيد الحسن وجهه، یو کې دا حسن دی، دا حسن. ایو بل حسن چې نه دا پکې پدای کې دی چې منصوبې منصوبي چې مضاف او منصوبي دی. جاءني زيد الحسن وجهه، دا پکې حسن دی. حدین علاوه دا کوم چې پکې پاتې شولو، دا جاء 1 2 3 4 5 6 7 8 9، دا 9 چې دا پکې احسن دی. دې باندې پوښتنه تاسو ها هغه پوښوي 18 سورتونه تاسو یې ذکر کړل. په 18 سورتونو کې دوه چیندا به ممتنع دي، څلور به قبیح دي، او یو به مختلف فيه دي، او دوه به حسن دي، او نه چیندا سری احسن دي. ها اوس دا کوم ممتنع سورتونه دي کنه، د دې وجه موږ وایو چې ممتنع ولې، حسن ولې، احسن ولې، قبیح ولې، او دا د دې وجه وایو. نو د دې دا کوم دوه صورتونه چې دا پکې ممتنع دي، یو جاءني زيد الحسن وجهه، یو دا ایو جاءني زيد الحسن وجهه، دا دوه چې دا ممتنع دي. د دې وجه سره، د دې وجه دا نه چې موږ ویلو چې اضافت، د اضافت فائدہ سره چې د مضاف نه تنوین لري کوي، علی د مضاف نه الف لام لري کوي، تنوین لري کوي. اوس به معنی دلته کې دې چې کنه هغه عمل لري کړه، لکه جاءني زيد الحسن وجهه،
دلګي دا الحسن دا چې دا هم مضاف ده او وجه ته مضاف ده او بیا دې ورته بل اضافه شوی ده نو دا صورت ممتنع ده ځکه چې دغه فائدې نه ور کړی د اضافت د تخفیف فائدہ نه ور کړی اضافت څه چل کړل د تخفیف فائدې نه ور کړی یو دا جاءني زيد الحسن وجهه ایا جاءني زيد الحسن وجهه دا دوه صورتونه چې دا سری ممتنع واښو بلی معنی ها یو څلور صورتونه چې کنه دا پکې قبیح دي څلور صورتونه پکې سری قبیح دي څلور صورتونه ځکه قبیح دي چې په دې کې ضمیر نشته چې هغه دی معمول طرف ته مضاف لکه وره دا قبیح جاءني زيد الحسن وجهه الوجه نو بری وجهه کې دې ضمیر نشته چې هغه دا تراجه ده واښوي دا درجه جاءني زيد الحسن الوجه جاءني زيد الحسن وجه او جاءني زيد حسن الوجه او جاءني زيد يعني کوم چې د مرفوع صورتونه دي کنه مرفوع پر دلاولین علاوه چې بلاولین کو وګوره دا دغه شی وره نسبت دا پکشته اضافت پکشته خو بری نورو کې چونکې نشته نه پر دویم کې جاءني زيد الحسن الوجه جاءني زيد الحسن وجه جاءني زيد حسن الوجه او جاءني زيد حسن وجه دا څلور صورتونه چې دا به قبیح دي ځکه چې په دې کې ضمیر نشته چې هغه دغه صفت صفت طرف ته مضاف واښو بلی معنی او دو صورتونه چې دي دا به حسن دي ځکه چې په دې کې دو ضمیرونه دي پکې څو ضمیرونه دي پکې دوه جاءني زيد الحسن وجهه دا وجهه کې دا ضمیر د الحسن درجه نه حسن درجه دي پکې او پرې کوم پرې نو دا حسن دي او بګمې کې یو ضمیر دی دا احسن دی لکه پرې کې الحسن وجهه دا پرې کې دا یو ضمیر نه دي دا ټول دي درجه دي واښو بلی معنی یو صورت ہے بھائی کے مختلف فی دے چې بری کې اختلاف کړل شوی دی دا بری کې اختلاف کړل شوی یعنی بعض علماء کرام دا وایي چې لږه د اضافت فائدہ دی چې د تنوین نه د مضاف نه به تنوین لري کوي او د اخر نه وجر ورکړي نه لګي د مضاف نه تنوین نه لري کړي نو لہذا دا صورت چې دا قبیح دی او بعض وایي چې نه دا صحیح دی د ضرورت شعری د وجه نه صحیح دې باندې پوښتنه اوس وګورئ کتاب ته ومسائلها 18 لأن صفة إما باللام چې دا صفت مشبه یا به معرب باللام او مجردة عنها یا به دا معرب باللام نوي ومعمول كل واحد منهما او معمول د هر واحد مطلب یا چې نه صفت مشبه معرب باللام او معرب باللام نو صفت مشبه یا به مضافي یا دایره معمول یا به مضافي یا به معرب باللام او یا به د معرب باللام او د مضاف باندې بخالي فهذه سته نداش پکشول ومعمول كل منهما او د هر یو معمول یا به مرفوع یا به منصوب یا به مجرور وي نو فذلك 18 نو دا څو صورتونه شولو اتلس وتفصيلها وزيد د خپل په اسانه باندې کړي جاءني زيد الحسن ووجهه باندې پرېها باندې زبر دې په درې وانه کړی جاءني زيد الحسن وجهه وجهه ثلاثه اوجه وكذلك الحسن الوجه وجهه واښو به معنی دغه شان دي والحسن وجهن وجهن نو ورته خپق دغه باندې کړی خپق قرار باندې او حسن وجهه وجهه او حسن الوجه وجهه او حسن وجهن وجهن الهغه پوښوي او دا وځه د قابلیت لکاني په دې باندې وپوښي او چې په دې باندې پوښوي چې هم پیش ورده دا باندې اړو پوه مشه وهي على 5 اقسام او دا 18 قسمه مسائل دا وسو قسمه باندې په بنځه ممتنع څه ته وایي چې د سراتل چې کنه نو دا من دي او هغه دوه صورتونه دي الحسن وجهين او الحسن وجهه مونږه تذکر دي کنه جاءني زيد الحسن وجهه او جاءني زيد الحسن وجهه اوس په کتاب کې دا وجه نه لیکلې چې دا ولې ممتنع دي او دا پتا سب دا ځکه چې ممتنع پکې دي قبیح پکې دي او پکې دي خو مونږه لري هغه دا واضح کوم چیرې ولي او کم صورتونه دي نو وی چې جاءني زيد الحسن وجهه چې صيغه صفت پکې معرف باللام وي او معمول د دې مضاف وي
او مکسور وي مجرور وي معمول لري مضاف او سوي مجرور وي یو دا صورتو او دویم جاء ان زید الحسن وجهین نو دا بده چوي چې صيغه د صفت پکې معرب باللام وي او معمول لري نه مضاف وي نه معرب باللام وي او مجرور وي پوه شو دې باندې او دا ځوانه ممتنع دي دا ځوانه ممتنع ولې دي ځکه د اضافت فائدہ چې نه دا تخفیف تا او د لګي تخفیف نه پیدا کړي د اضافت فائدہ سره تخفیف تا او دې لګي تخفیف نه پیدا کړي د لګي تخفیف پیدا کړي نو پکړه چې الحسن باندې الف لام نه راغله او ال لګي تخفیف نه پیدا کړي چې صيغه صفات خپل معمول طرف ته مضاف نه وي دا صيغه صفات په خپل معمول طرف ته لګي صيغه صفات خپل معمول ته مضاف نه الګه پوه شو بنه باندې صيغه صفات خپل معمول طرف ته مضاف الګه پوه شو بنه باندې نو وهو خمس او على خمسه اقسام منها ممتنعون دليل دو ممتنع دي الدو ممتنع الحسن وجه الحسن وجهين او الحسن وجهه دي پوه شو بنه باندې ومختلف فيه او یو صورت به مختلف فيه دی وګورئ ده جاءني زيد حسن وجهه نو دا موږ څنګه وایو چې صيغه د صفت دغه معرب باللام نوي او معمول د دې مضاف وي معمول د دې مضاف او مجرور وي معمول د دې مضاف او سوي مجرور وي نو دا صورت مختلف فيه ده مختلف فيه مطلب سره یعنی بلی کې څه چل شوی دی اختلاف پکې کړل شوی دی یعنی بعضي علما کرام او وي چې دلته کې دا جایز نه دي دا جایز دي ځکه لکه دی وایي کنه چې څه جایز نه دي چې اضافت د شیخ بل ځان طرف ته لازمي کې بلېږي کدل لګي ته زید حسن وجهه نو حسنون کې هم ضمیر دی او وجهه کې هم ضمیر دی نو دا اضافه الشیء الى نفسه لازمي کې لہذا دا باطل دی او یا دا او کم کسان چې دا صحیح دی نو هغه دا او یا پکې دا کوم چې ممتنع ده نو هغه دا خبرونه ده ځان لپاره کوي چې تخفیف مکمل فائدہ ده د اضافته چې دا اذا مضاف نه تنوین لري کی اځل کې د مضاف نه تنوین نه لري پرې شوی پوه شو به باندې او بعد وایي چې دا صحیح دی صحیح دی دا اضافت صحیح دی نو باندې اختلاف کړی شوی دی والبواقي احسن ان كان فيه ضمير واحد اګه پکې یو ضمیر نو هغه بیا سړي احسن دي یو ضمیر پکې نه بیا سړي احسن دي نو کوم چې پکې ما سور کړه نه کنه جاءني ذن الحسن وجهه نو دې کې دا یو ضمیر دی دا هو ضمیر څه دی احسن درجه دی او الحسن وجهه د دې کې ضمیر ته دا پټ نشته دی بلکې الحسن صفت مشبهه او وجه له نسب او رفع او کړه دا دی فاعل له او هو ضمیر دا راځي دی الحسن دا یو ضمیر دی پکې واو شو بني باندې اوس په دې کې دوه ضمیرونه دي جاءني زيد الحسن وجهه څنګه پکې کوي ځکه چې جاءني زيد الحسن دا وي نو الحسن کې هو ضمیر دی دا فاعل له هو ضمیر پکې سره او وجهه کې دا وجه دا مضاف ته او هو مضاف الیه دی نو دا وجه مضاف سره په مضاف دا مفعول به حسن لپاره نو دا هو ضمیر دی حسن درجه دی یو به الحسن کې هو ضمیر د فاعل له هو ضمیر پکې سره او یو دا وجهو کې دا هو ضمیر د حسن درجه شو پوه شو به معنی نو دوه ضمیرونه پکې رالل چې دوه ضمیرونه پکې رالل نو دا سره وسو دا حسن دی پوه شو به معنی دا شان یو دا حسن دی په دې کوم دا خبره ده چې جاء زید حسن وجهه چې جاء فعل نون وقایه له ته منصوب مفعول به زید موصوف ته او حسن زید دا مبتدا ذو الحال حسن وجهه حسن دا اسمه دا صفت مشبهه او په حسن کې هو ضمیر دی نه دا فاعل دی وجه مضاف ته او هو مضاف الیه دی دا مفعول به ولا حسن د لپاره نو دلته کې په وجهه کې دا هو ضمیر دی حسن تراجه دی نو دوه ضمیرونه شول پکې نو چې په کوم ځای کې دوه ضمیرونه ځکه دوه صورتونه دي چې الته کې دوه ضمیرونه راځي نو هغه حسن دي د دې نه علاوه په ټول لغون کې یو ضمیر دی لکه په دې کې ما تاسو وی یا په دې جاء علی زید الحسن الوجه په دې کې یو ضمیر دی جاء فعل وقایه ضمیر زید مبتدا موصوف او ذو الحال او الحسن صفت مشبهه هو ضمیر بغیر صفت فاعل له او الوجه مفعول به له دا وجه انا اقوى بل هو نشته واښو بني معنی یا دا ګور جاء علی زید الحسن الوجه نو جاء فعل زید الحسن کې فاعل له او سره الوجه دا دې لپاره مضاف الیه دی واښوي لفظا مضاف الیه معنا مرفوع وساق وګوره
چې معمول نه معرف باللام جاءني زيد الحسن الوجه الحسن وجها الحسن وجها الحسن کې یو زمير دی وجهان چې پای کا خو زمير نشته دی جاءني زيد حسن وجهه نو بلیغ حسن چې دا صفته مشبهه وجهه مرکب اذا کې د لپاره فاعل دی پوه شئ جاءني زيد حسن الوجه الوجه دا ټول لګا یو شان دي لکه پوه شئ به معنی نو نه صورتونه پدې کې یو ضمیر دی نو یو ضمیر بګیر انداسه دي احسن دي او چې بګم کې دوه ضمیرونه دي احسن دي او چې بګم کې سره ضمیر نشته دی نه قبیح دي نو څلور بګې دي چې پای کې ضمیر نشته دی دا ګوره کم بګې دي من بګې قبیح کم نه کړی دي یو داره جاء زيد الحسن وجهه پدې کو اوس ترکیب څنګه کومه چې زيد ذو الحال او الحسن صفه مشبهه او الهج ولا سره فاعل له اوس بدی کې ضمیر نشته له ځکه دا حسنون د لپاره الوجه ته فاعل جوړ کو حسن دی فعل واغ سوال وجه دی ولا سکو فاعل کو خو شو به معنی اوس دی اقوا د وګرا جاء زيد الحسن وجه دام د قشان دي چې الحسن صفه مشبهه وجه ولا فاعل له نو ضمیر پکې نشته له دا قشان دي بلق هغه صورت قبيله جاءني زيد حسن الوجه د دې د قشان خبره ده چې حسن فعل صفه مشبهه او الهج ولا فاعل له نو بدی کې ضمیر نشته ده او اقوا جاءني زيد حسن وجه بدی کوم دا خبره ده نو بدی سلورو کې چونکه ضمیر نشته ده چې هغه صفه مشبهه راځي وي نو دا قبیح ده واښو به باندې ها وځ څه وګوره فکم ځای کې چې اضافت نه برابرېږي نو هغه دوه صورتونه ممتنع دي فکمو کې چې دوه ضمیرونه نو الته کې هغه سړي حسن دي او نه چې نه دي کې یو ضمیر دی نو هغه پکې احسن دي فسلورو کې ضمیر نشي دا قوي دی او یو پکې مختلفون فيه دي لکه پوښتنه به باندې دوا نه سلور او دوا او یو هو على 5 اقسام منها ممتنعون دا صورتونه به ممتنع دي الحسن وجه او الحسن وجهه ومختلف فيه حسن وجهه والبواقي احسن ان كان فيه ضمير واحد او نور احسن دي که تاسو بګي یو ضمیر بګي وحسن ان كان فيه ضميران او کدو ضمیر بګي نو بیا به صحیح حسن بګي وقبيح ان لم يكن فيه ضمير او قبيح به که ضمیر بګي نه دغه سلور صورتونه ماته سوې الګه پوه شو به معنی وس وې چې ثابته راته خمه چې بکم دې کې به ضمیر پټ وي بکم دې کې منی وانك متى رفعت بها معمولها وکاله چې دا معمول مرفوع معمول لري سو نو فلا ضمیر فی صفته نو بیا په صفه صيغه صفت کې ضمیر پټ نه وګوره په کوم ځای کې چې مرفوع ده نو الحسن صفه مشبهه او وجهه د دې لپاره سره فاعل ده نو په کوم ځای کې چې دا معمول د دې مرفوع وي معمول لري سوي نو بیا په صيغه صفت کې ضمیر پټ نه وي ومتى نصبت او جررت او چې کله معمول لري منصوبي یا معمول لري مجرور وي ففيها ضمير الموصوف نو بری کې بلا ضمیر وي د موصوف لپاره لکه زيد حسن وجهه لکه پوه شو به معنی پرې باندې پوه شو نو نن موږ په صفت مشبهه کې خبره اتره کوله صفت مشبهه اول موږ تعریف کو چې دا هغه اسم مشتق ته ویل کېږي چې هغه اسم ته چې فعل لازمي نه راوتلې او د پاره چې دلالت کوي په هغه ذات باندې چې معنی مصدری په پوره قائمي په طریقه د ثبوت باندې او د دې اوزان دا اسم فاعل اسم مفعول له وزن نه علاوه دي او د دې اوزان سماعي د قياس سره تعلق نه ساتي او فعل لازمي دا دغه صفت مشبهه عمل کوي بغیر د شرط نه یعنی زمانو شرط پکې نشته په مان د حال استقبال شرط پکې نشته او په دې شپږو چیزونو کې په پنځو چیزونو باندې اعتماد کړی الف لام پکې نشته ځکه الف لام په صفت مشبهه چې کوم الف لام داخل شي نو په معنا الذي باندې نوي بل موږ وی چې د دې صفت مشبهه مسائل په اتلس قسم باندې د جوړول طریقې دا چې صفت مشبهه یا معرب باللام یا بنوي که معرب باللام وو نو بیا با د دې معمول یا به مضاف یا به معرب باللام یا به مضاف نه معرب باللام درې صورتونه شول او صفت مشبهه چې معرب باللام نه وي یا به معمول مضاف یا به معرب باللام او یا به مضاف نه به معرب باللام او هر د دې بیا به مرفوع یا به منصوب یا به مجرور بیا دا اتلس قسمه چې نه دا په 15 قسمه باندې دي په دې کې دوه صورتونه ممتنع دي سلور بګه قبیح دي یو بګه مختلفون فيه دي سره او نه بګه احسن دي او دوه بګه حسن دي ممتنع به حالوي چې کله د اضافت فائدہ نه حاصلېږي قبیح به حالوي چې کله پکې
ضمیر نه وي حسن به وي چې کله پکې دوه ضمیرونه وي او چې کله پکې یو ضمیر احسن وي او یو صورت پکې مختلفون فی دی په دې باندې پوه شئ او چې کله دلیل معمول مرفوع جو په صفت مشبہ کې بیا ضمیر پټ نه وي اگر معمول منصوب یا مجرور جو بیا په صفت مشبہ کې ضمیر کې لندا با خبا پټ وي په دې باندې پوه شئ تاسو دا صحیح یاد کړئ صحیح واړو شابه